زما د قام د بدبختۍ به درته څه ووایم، او چې څوک را زلمی کېږي په ټوپکو پسې ګرځي. د بده مرغه دلته رباب، دلته سیتار، دلته منګی، دلته ټپه، دلته سندره، دلته موسیقي، د معاشري مختلف سیګمنټس پتا باندې د خوشحالۍ هر سیز اور اسکور کوي، او الټیمیټلی یعنی آخر کار تا د یو فرسټریشن، د یو انزایټي، د یو ډپریشن، د یو تناو، د یو سفوکیشن ښکار کوي. دی یو نفس دی، نفس چې بنده قپسې ونیسي هغه حل در باندې کوي ټولنیز. نو بیا نفرتونه، بیا په بل باندې خوشحالي نه پرزو کېدل. زه چې کله په خپله د خوشحالۍ نه محرومه پاتې شوی ما، او په لاشعوري طور مې بیا په ځان کار نه کړی، نو بیا زما دا عادت چې بل هم زمانه خوشحالي ونی نه، دا اکثر نیګیټیویټي چې څوک خوشحاله نه، نو بس شل باندې ورته کوم خو لار ولا ګورم چې دا د خوشحالۍ نه راوګرځي او دې زما په شانې خپه شي. انټل انلیس چې ما په ځان یو شعوري طور کوشش نه کړی او خوشحالي مې ځان ته انټرنلایز کړي نه، دا خبره خوشحالي هم او دا مې انټرنلایز کړي نه چې زما په شان یو بل انسان هم حق لري. خدای ورکړی حق دی چې ښه ژوند وکړي، مستي وکړي، خوشاله شي. ټنګ، رباب، سیتار، نغمه، سندره، که ټوپک څوک دغل ته وړی، نو دې انتظامیې ته به دومره تکلیف نه و، لکه انتظامیې ته د ملکانډ یونیورسټۍ انتظامیې ته چې د رباب نه څومره تکلیف دی. بیا ټیک ته زه دا هم منم، ویل اینڈ گڈ، اوکے، ڈسپلن ہی سدا، ڈیکورم ہی سدا، خود دے کل دا مطلب دے چتبا الک ریسٹرکٹ کے تبا غت شوکاز نوٹس ور کے تبا غپ نیمش پاسنگ چ رپورٹ شوی دے الیجلی، یعنی الیجلی مطلب دا چ مبینہ طور چ سنگ اس پر سوشل میڈیا کے رپورٹ کی گی چ دغ موسا محمد موسا نو می الک ملاکن پوہندن د نیمش پی یا بیگا ماسوتن یا ماخام دا اسٹل وستل دے پدی خاطر چ دبس جرائم کڑیو، یعنی دب دویم جنگی عظیم کی چرتا په ناګاساکي او په هیروشیما باندې ټمبم ورګزارلې، نو په دې باندې به بین الاقوامي ریسټرکشنز وو، د پروست او د انتظامی او د منتظمینو به دا مجبوري وو چې دا عالمي دهشتګرد، دا د انسانیت قاتل د شپې وباسي. بیا د په موټر سایکل چې د استرلې وسته دي ریپورټډلی، یعنی څنګه چې خلک وایي د چې وسته دي، نو دا بیا ظاهره ده کټینشن او ډیپریشن او انزایټي د تنم وو، فرستریشن د تنم وو، خو دې بیا هم ښکار شوی دی د حادثي. نو په دې جرم کې د یونیورسټۍ واقعي کدا سي شوی انتظامیا د استرل وارډن اکارډینګلی کم ایڈمنسټریټرز چې یو دغلتا جرمانه کا، رباب دے، سیتار دے، ټوپک دے، منګې دے، بل څه شه دے، دا په یونیورسټو کې، دا په کالجونو کې، دا استادان منګم د دې تعلیمي ادارو نه فارغ شوی یو، او موږ ته پته چې دی یو خاص سنځي مړخته ایج ورکي، داغي هر سیس باندې بیا د دې سترګې پټي، داغي په تشدد، داغي په ظلم، داغي په جبر، او خاص یو کاټیل دی، ا کاټیل کې بیا دیو نه صرف دا چې طالب علمانو سره دا قسم سلوک کوي، بلکې پروس کالی او دوه طالب علمانو ماته وی چې په ملکن پونتون کې ټول نه ځنې استادان صاحبان چې هغه سمیسٹر سسٹم دے، نو د روټی د ٹریټ او انچوی د کور لوخ مرا باندې علی، او بیا دلته کمنټس کې ماتره مس پخیند راسی دوه درې ملګرو ولیکل چې دا خبره سم ده، بون باندې د کور د خوراک تنظیم هم کوي، او دا ټول نه د بزنی استادانی، او بد نصیب دار چې په دې معاشره کې کم خلک بد کین، نو هر سړی ځان ته یو دیوال ودرولې دی، جج توهین یا عدالت دیوال ودرولې، ظاهر خبره د جرنل دی، بل سیس دیوال کړه دی، دفاع دیوال کړه دی، استاد وی چې بای زماکار مقدس دی. خبره دار چې په دې ملک کې، په دې جدید دور کې، ته س خدایي تعلیق نه، ته ټیک ټاک تنخالی، او اکثر او بیشتر مونږ ز خپل ټیچر پاتې شوی، ما ته پته ده اکثر مونږ د مجبورۍ نه دغلته تللی، یو خدای دې مونږ ته یاد دی، ټول نه یادوم زه ټول خبره نه کوم، خو چې هر ځای کې سړی پلاپ شي او شاته پاتې شي، نو دغلته لاړ شي، یو خو ته تنخالی د پبلیک ایکسچیکر نه، د قومي خزانې نه، یا د چندې په شکل کې، یا په وټ ایور په یو شکل کې، ته تنخالی، نو ته بیا تقدس په دې حاله کې او په دې جامه کې ځان نشي بندولې چې دا استاد دی، دا پولیس دی، دا جج دی، دا هغه دی، دا دادا دی، په هر چا تنقید کېدی شي، کدی سي هر څوک د ځان نه مقدس دایره چاپی رکی، نو بیا به د محاسبې ټول امکانات ختم شي. ټولنیز محاسبه چې هغه د ژوند د هر اړخ وچی، د انساني د هر انسټیټیوشن وچی، د انسان د ژوند د هر اړخ محاسبه بیا ممکن نه، او چې ممکن نه، نو هغه بیا دا قسم فسادونه، عذابونه، او دا یوازې نه چې دا یو کیس دی، دا کېدی شي حادثه، کېدی شي دغه سینې، دا څنګه چې ما وی اسم چې ریپورټډ دا مسله دار چې په دې پوهنتون کې د سمستر سیستم سره زدس یو کس پیجنم چې هغه د ټریټس لپاره پاغه باندې په یو کال کې 150,000 روپۍ قرض اوختیو، او دا
هغه چې ما وی زه غږ پورته کوم پروس کال یو نیم کال وړاندې، نو ماته وی چې ته مغه ځکه ما پورته کوه په ما به شک راشي چې دا ورسره کینی پاسي. نو دا وته د ویری دا الینک دا ترانسکرپټ دی او شپږ میاشتې کې بیا په ڈی ایم سی کې او یا په ډیګری کې لګی. دا خو میکینیکل داسې مینول پیریډ نه دی، دا یو یو میکینیکل کار دی. کنټرول پلس پی دی ترانسکرپټ له ورکو، دغسې کنټرول پلس پی هغه ډیګری لم ورکه، ډیټا محفوظ دا ستا ډیټا سیټ شته پاغه ورځ باندې ډیګری مو ورکه پاغه ورځ باندې. خدا د کړولو د رنځولو دغه نه د خوراک دغه نه د سخاک دغه نه د ټریټ دغه نه د ګټګیدر دغه د مختلفو راګیرولو دغه د پساوهلو دغه په پتناو کې دراوستو دغه نه د شیره شو کولو هغه یو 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 سیستم دی جوړ کړی دی. نو دا ډېر افسوسناکه ده. زه ټول نه یادوم، ډېر په بخښنې سره هر سړی قابل احترام دی. دی مطلب دا نه چې سړی تنخواه لي، خو تنخواه چې پولیس مالي خپل کار کوي ویل ان ګوډ ډېر زیات قابل احترام دی. تنخواه چې استاد مالي خپل کار کوي نو شاید د نور نه زیات قابل احترامي. تنخواه که یو بل سویلین ایډمنسټریټر اخلي یا ملټري ایډمنسټریټر اخلي یا وټ ایور، څوک هم چې په دې ټولنه کې تنخواه لي او داسې خدایي تعلیق نه دی را چې دا په ثواب دپاره کوي، نو بیا به خامخا د تنقید نه بالاتر نه وي. دی بیا د دې درې شاته څوک نه پټي کې چې دا پلاني یونیورسټي بدنامه شو، پلاني کالج بدنام شو. سټوډنټ سره باقاعده ظلم شوی دی، سټوډنټ سره باقاعده زیاتې شوی دی. کتا په دې طریقه به درباب په سر باندې سل 200-500 جرمانه فیر انف دا ٹھیک ده. دا کړی به زه تا په اصل کې نه دی روا. خلک تنګیږي، خلک موسیقي نه اوري، غواړي دی ځان لوري، د خلک په عذاب کې ډیکورم مات کو. دا ټولې خبرې پر د سیک اف ډسکشن زه منم، خو دې حال جرمانه ده نه چې ریسټریټ کول او نه چې د کالج نه د پوهنتون نه وستل مصالحه خدای جنتونه اور کی پسماندگان ته صبر جمیل. خو ذمہ دار ہوتا واقدار ہوتا چارواکو ته ور یادول چې تاسې هم نه چې تاسو خلک خپل بچی والا کړی دي، نو ته دی هغه په داسې طریقه ټریټ کی چې داغه شخصیت ته قتل کی، داغه د ازادۍ، داغه د خپلواکۍ، داغه د شخصي د شخصي ژوند وایلیشنز پته کې هغه سره او پرسنل کیږي پولیټیکل بنیادونو باندې. په پولیټیکل بنیادونو چې هغه پولیټیکل مطلب دا چې ستا خلاف یا आवाज اوچتي یا خبره کولی شي یا خپل یو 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 ریپرزنټیشن کولی شي، او بیا تا هغه مختلف هیلو بهانو باندې چې دا میوزیک دی دا اوپر دی دا ټوپک دی دا دخ نه ده. ستا په ډیکورم کې دي ډېر چار سیکل څوک زه ډیکورم نه انکار نه کوي، خو دا ده چې موږ کالجونو کې دې خبرو نه خبرېږو. موږ یونیورسٹیم کتل لیدلي دوه ټکي موږ هم ویلي، دوه ټکي نور هم ویل دي، او اوس دې حالاتو نه خبرېږو. موږ په خپل هم ډېر غټ مجرمان یو، د دې نه انکار نه کوو. موږ نه انکار، موږ مجرمان. خو ته دا 1000 پلیټر د الک نه غواړي د سمستر نه. زه داسې کسان پیژنم چې دا 1000 ټول کور مدن نه دی. ته 1000 پلیټر یو په یو سمستر کې دا د ترانسکرپټ راځي، دا د تیسیس دی، دا د سائن اپ شیز دی، دا د پروجیکټ دی. سره د دې چې ستا تنخواه په میلیونز کې خو نه ده خو په لکونو کې ده، بیا لک ته هم لږ سوچ وکړه چې دا ماشوم تا چې سبق وایو نو ستا څه حالت وو. ته ډېر لاسټ ریفیوج په تور دې شوبې ته راغلې، یو زه راغلې یم ټیچنګ ته، لاسټ ریفیوج د تیښتې اخیرې ځای دی زمونږه. نو تا سوچ وکړه چې موږ په کومو ستونزو کې سبق ویلې، نو لحاظه چې بل داغې سره مخامخ نه شي. که دا سوچ موږ وکړو بیا به د موسا غوندې څوک د حدیثو هم نه ښکار کیږي، نه به ریش ټریفک وي، نه به ریش ډرایونګ وي، نه به دا قدرتي حادثې به هم دومره نه وي. بیا به یو یو انتظام به وي، بیا د مولا هم خپل کرم وي په داسې ټولنه. خو چې کوم دیک دا جوګاړي غوندې ژوند دی، دا لړل دي، دا تپل دي، دا څخه کول دي، نو داغې هلته حدیثې هم نسبتا ډېرې کیږي. که تاسو وګورئ یو منظمې ټولنې او زمونږ د یو پسمانده ټولنې تقابلي جایزه واخلئ، زما خبرې کډې وډې شوې، اوږدې شوې، رانه بې ترتیب هم شو. خپل دا چې یونیورسټۍ نه هلک ویستی پرباب او هغه ایکسیډنټ کړی، رپورټ لیدا چې بېګای د هاسټل نه ویستی، هغه چې تلو په دې دوران کې یا تلو یا نه تلو وټ ایور خو ایکسیډنټ یې کړی دی. خو د دنیا د ارمانی لړ دا داسې ښکار شو، خو دنیا نه په دې تا ریسټریکشن پای ریسټریکټ کې او ریسټریکشنز او دا جرمانی شو کاز نوټس خلک په چته سرکاري هاي اپس پسې چته 18-20 ګرام سر پسې خلک غیر ذمہ داري شو کاز نوټس ورکی په طالب علم پسې سر شو کاز نوټس. طالب علم خدای عجز انسان دی، غلطي وکړه مکه وبچا خو کا بده خدای ونه کړو ګور بدانه بده خبره ختم. سلو په جرمانه اخري 200 په دې ورځو کې جرمانه اخري. او دام چې پويګه چې یو یو میاش کې یو پر په لګول د بل ورځې سغت جرمه مکمل لګوا چا به وجل نه ټمبو مې نه ګزاره ټروجن په مې نه جوړ کړی اسو تو هغه حیاتیاتی وسلې نه ده جوړ کړی، څه داسې نقصان نه دی کړی، قومي دفاع په خطر کې نه ده اچولي. نو بیا خو د 200 روپو نه په میاشت کې د یو ځل نه زیاته جرمانه هم دا هم د ډسپلن او د والدینو د حقونو د بچو د حقونو خلاف ورزي ده. دا زمانه بدل ده، دا دور بدل دی، دا خلک بدل دی، موږ بدلیږو، دنیا بدل ده. او
که زمون خاص طبقه ځان نه بدلی نو بیا به یو څه شراشي چې خلکو ته بدان اندازه وشي چې دی په ځان کې تنقید ځکه نه مني چې په دې کې ډیر سوري دي نو خلک به ټول په دې خبره پوه شي او بیا به هر څه ایکسپوز شي او بیا به ټول الف ننګه چې څه ته وایي پربن به ودرېږو او زمونږ ټولو ګناهونه به بیا راښکاره شي. زه بخښنه غواړم زما خبرې لس منټه اوږدې شوې. پسماندګانو ته صبر جمیل غواړو. انشاءالله دې حوالې سره که د انصاف دپاره کوم غږ بیا پورته کولو خو یې مکه کوه دې کې رښتیا وو نو بیا به د انصاف دپاره غږ هم پورته کوو.